أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا أخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. قرأت خبرني شورت أول كان مقصد سورة طه الابتلاء الأنبياء والتشجيع في التبليغ دا دوه مسئلی دی صورت کې یو دا چې دا ذکر کوي چې انبیاءو چا چې حق بیان کړی پای تکلیفونه راغلي او دویم دا بہادری ورکوي د الله د کتاب بیانول کوي په دې باندې دواړو مسلو باندې واقع بیان دواړو مسلو باندې واقع بیانې موسی علیه السلام واقعات داغه چې وګوره پیدایش سره تکلیفونه دي بیا د فرعون سره مقابلې دي بیا د قوم سره بیا د سامری سره دا ټول تکلیفونه به پتا هم راځي اړبنه تنګې او تکلیفونه به راځي. د موسی علیه السلام واقع آیت نمبر 34 پور خلاص شوې ده. بیا اثبات د قیامت شروع شو ترغیب له قرآن ته ورکړی شو او دې رانه د آدم بابا واقع شروع کیږي. مکه وقل رب زدنا علما ورب ما زیاد کے مالا پوه په قرآن باندې نو دې نه د آدم بابا واقع شروع کیږي. وایس قلنا للملائکه اسجد لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا دا خو سبق ویل شوی دی. فقلنا چې شیطان انکار وکړ فقلنا وی موږ یا آدم و آدم ان هذا عدو لک یقین دا شیطان دشمن ستا دی او ستا د بی بی فلا اخرجن کما نو نباسی تاسو د جنت نه فتش کا نو تبا تنگ شی. دې نه مراد شقاوت د دنیا دی ښه د آخرت نه دی. پیغمبران کې نه آخرت کې شقاوت ای دپار نشته. شقاوت چې کوم دی دا دنیا کې دپار د تکلیفونه دي. فتشقا نو ته به تنګ شې. فتشقیا نه وایي ښه ځکه ښځه به په آرام باندې ناسته وي خو سړی به ورته ګټي راړي به والا تکلیفونو کې یعنی خو مزید په آرام وي. لیکن که چېرته دنیا ته لاړې نو تکلیفونه بیا به ځان له ګټي او ښځه به هم ګټي. فتشقا ان لک الا تجوا فیها یقین ستا دپاره دي ان دا خبر لا تجوع دا اللہ اصل کے ان لا دے ان تفسیری ان دا خبر لا تجوع فیہا چی نبو گے کی فدے کی ولا تارا نو بربندے گے. کم خالق چوئی آدم بابا بربند شو ندی سمانا شو ولا تارا تب نو بربندے گے. وانک لا تظمہو فیہا ابی شکرتے چی نبی تگے کی فدے کی ولا تضحا او نه به د ګرمي کېږي. فوسوسه الی شیطان وسوسه وکړه د ته شیطان وی او دمه هل ادلک علی شجرة الخلد او خیم تا تا هغه اونه د امیشګرای او ملک لا بلا بادشاهي چې نه بزړیږي. دوه شیان به وشي که دا میوه دې وخوړه نو دوه کار به شي. هغه ته جنت کې همیشه شي. بل تا ته به داسې بادشاهي میلاو شي چب زڑیگ نہ ہمیشہ دفاع ربئی. مختر شو صورت آراب کے وقاسمہما انی لکما لمن الناصرین قسم ہوتا خوڑا جستا تو خیر خائما. او یو نیک انسان چکر دا اللہ نے تو کری گیا دا اللہ پنوم باندو کا کی گئے سر دا اللہ پنوم باندو دو کا کی گئے. نو آدم بابا دوکشه په دغه نوم په دې قسم باندې فاکلا نو دوار او خړه دینه دیونه فبادت لو ما سواتوما نو کار شو دوار ته بدنو نه د ایسو آتمانه بدن دا شرمګا د نه کناته نه غسه شرخه سو آتمانه بدن ها ټول بدن څه سو آت وي. لکه سورته مائدہ اگر تاسو
Ад нарик киса. Икатис. Абаса Алла Гурабану. Аули Алла Дуамаран. Паджан Судуар Дьяви Маркан. Вябхату. Но да кем че джуанде, он ябхату панджи его ади пазмаке. Конджу канаса. Авага мар карги вата урда. Лиураху кефевари саватахи. Две партии уходят, а чесаранги пыртбаки бадан дахпалур. Да, на чего шарамга бада пыртки. Ваше, а бадан бада пыртки. Кефа юари суатахи, чесаранги пыртбаки бадан дахпалур. Ну да, суат мана, тул бадан хам. Запада Куран Карим, когда шарази, суат. Чунг бадайбане, да джанат джами пративи. Нурани лебас. Но дьявол бадан не шириде. Ухахада хвана педа крещу де де фаруши дьявол травзайши обачите. Толита танасулти науши обачите педаши. Но джанат кида карки де наша. Так усур де бакар ки тиршу. Ваяз кала раб кулил малайкати. Инни джалин фил арди халифа. Зад мки кео халифа педа ком. Да джанат ле хуну педа кре. Чигин джанат ле пейда кро, змаки ле пейда кро. Но па джанат ки дей ле мейл мастя вар кола. Чуки ау дир друн зая тера усал, сах зая тера усал дуния та. Не па ки инсану дида ки, не па ки кору. Ки дей да зангану на ау да за наур бау. Ху инсанан хуну ва. Ау джинат бау. Но де дунията, то сочу, че да, за това лярше, че да ища умни. Инсан умни, сура умни, ища ни, камра ни, саба келта. Танге ги бакана. Но самуда Алла фак дада хушалу, че пред, че хушалу алар кама. Но бя, чонки дай па джанат ки да хушалу шу, да джанат хушуда мати дай, на бе чар ки ги, че узивара. Но Алла фак да се осештам дали джуркро, че дей не удати каруши, че гуна ни. Ходайте гунах кари. А да каче към учат халък де, айте че хилапи уля кару ки агам айте гунах кари. Хилапи уля че пае ке саваб вио пана кол ки гуна умни. Айте хилапи уля вай. Боже, яди хилапи уля кару ки, яди на уши ум дай зан гуна гар гани. Монхо гад гад جاخی اوچتو منگ گودا غزان گناگار منگ زبرگان و نیکان خل لیکن اوچت خلق چگل پیغمبران اولیاء کرام ایتا معمولی گل لغزش چکم لیا غیتا دیر غد گناہ کاری نو آدم بابا پخپل داغ پا خیال کدا گناہ وشا علان که اللہ مخ که فنسیا ولکر آئدنا الہ آدم من قبل فنسیا ولم نجد لگو دماری آتون خوب گوری استاسو آغا نیرو نو چیری تی پیر گناہ نکی دکار ہے دفار قصب گا مکہ ولم نجد لہو عظمانو مندل مندل قصب گناہ تا بیا وی انہ لکا اللہ تجوا فی اولا تارا بربندی کی بونا نو سا مطلب شو سا بربند شوی دی بھائی ندی بربند شوی ابن العربی رحمت اللہ علی امام غزالی شاگرد امام غزالی المطاف 505 هجری غالبا داغه شاگر ابن عربی رحمت الله علیه دا احکام القرآن چی دی که احکام القرآن دری دی یا احکام القرآن دا امام جسات رحمت الله سلوره میسا دا امام دا هنپی علم دی یا احکام القرآن دا امام ابن عربی رحمت الله علیه دا تقریبا سا دو میسا دا علم دی یا احکام القرآن امام قردمی لکلی دا غالبا دا تمی ساده امام ده واشه نو آقا وی چی تانا تا پوست کما چی کچرستا دا نیکه بارا که داشتن یو خبر شیوی بی چی چا تا جامیستی تا بیوا چی غن زمان نیکن چا جامیستی نو ستا بس نیکی زمان بس نیکی ستا بس نیکی دوگا سا نیکی خو یو انسان زیا تکڑا سر یا بد سر یا ورس چو خو لیکن دا پیغمبر کما درجه دا لگ سو چو کتا که نکه چه دا پیغمبر بارا که داشن داری کورده چه اغا بربند شه نه اللہ کتا تا چه بربند گیتا باشد چه بربند کرده ما بلکه سوک چه دا بربند دا خبری کن تا بیا اغدای نبازی چرا دای خواه ما تا سگوری
مولا پتہ کی گبا اتے کر قیامت پر باندا تا چا چی ول جی ادم بابا بربن شوی دے نو ادم ادم بابا کی مارے نہیں نس پہ قیامت کی لے کتا تا چا ز بربن شے ما ویس جواب ور کئی او بعد خلق دور زیاد بی یری شوی دے خدای دے خوف نہ او اگے کی غیرت ہم نہیں حیا ہم پہ کی نشدا خبر کئی وہ اصل کے سوات ویلے کی گی بدن تا پورا تا دا شرمگاہ دا غینا کنایتا نقصد شوئے دے خواہم او دا کاراولی شو چپا دی بانی نو روح المانی والا وی نورانی لباس ہو، امام قرطبی وی نورانی لباس ہو، داد المسیر ابن جوزی رحمت اللہ نورانی علیہما لباس من نور پدی بانی نورانی لباس ہو، کان علیہما قرطبی لکلی کان علیہما نور لا ترا عوراتهما فزال النور وم جل سپا نمبر 678 کے پہ دوار با نورانی لباس ہو اگر تلر کرشو ان دیو بل بدن نے ولید ولی خدا خواندو اخد خواندو پار دیو بل بدن لیدل جائز دی وہ کو ضرورت تے خواب خواب دیو بل بدن گوری نو خدا بعض الفاظ دی متشابہات او دار فرد امتحانی فاما لذی فی قلوب زیغن والذی انزل علیک الکتاب منو آت محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابہات فاما الذين في قلوبهم زيغ فاتبعون ما تشابه منه ابتغاء فتنه وابتغاء تاويله وما اعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم يقولون امنا به كل من عند ربنا وما ذكروا الا اولو الالباب المتشابهات حكم دار المتشابهات بمحكمات وبانو تلي المحكمات سشري اصول الايمان سري كبيغمبران سري معصوم دي کلیرال تا اللہ تا چی پیغمبران معصوم دی و اثبات دا پیغمبرانو ثابت تے اثبات ان اللہ بچ کردی دی نو چی اللہ بچ کردی دی پوشن نو سنگی گناہو کرو دا گناہ خودو ما پدی ما تفصیل تا دیر زیاد کرو امان پی دا مولان سیدی رحمت اللہ علیہ دا قول ذکر کرو دا شاگر جار اللہ کتاب دے نمان کتاب دیر شبہ رہا خدا کتاب دے موسیٰ جار اللہ اتلس جب علورت لے عربی و فارسی دا خو اگل پختو دا خوی دا گو اصل کیو روسے ہو خو تعلیم دل تکرم پختو دا ہو اردی دا ہو فارسی و عربی دا ہو روسائی والا موارت لے اخوی خپل جب ہو فرانسیم والا ردیر ساتر لجب والا ردیر لی علیم موسیٰ جار اللہ نو اگر بیا لکلے اگر بیا کتاب لکلے تفسیر لکلے نو فا ایک علی کی چھے مولان سندی وی خوائی دادی دی جانت نے بیا لی ولی رکڑی دی نو پتی بان شبا رکھا نا چی گناہ نو کڑی جانت نے ولی ناغوائی مولان سندی وی چی دی خود جانت لنو پیدا کنا خود جانت نے کدر شانستین دی بخف نو خام خاصل لوگو نگدگی تو که گناه نو خود آقا موسیٰ آدم اصلا پا خیال بان گناه ها نو چه گناه ها تا ماب که چیزا ما ماب کرده نو خوشحاله بانه بی عراق دنیا تا عددی مثال وی داسه ده مولان سندی وی لکه مور چه بچه ده تین لرکی ده پایونا ولی لرکی ده جزا ظلم اصرا که ده پایولا طول مرنه پیدا دوم ده کدو کاله دو نیم کاله ده ما ودی پا پنیز بان دو نیم کاله اور امام شافعی بنی بند دو کال دی ہے کہ من باس نہ کو امن کا تفصیل کرے من کیوں کہ حنفیان یوں من دے امام ابو بکر رحمۃ اللہ علیہ کول ترجور کہ لو دلال من دے امام شافعی رات نہ کو پاگے بان من واڑ خلقو امام شافعی لو خلق دے امام بخاری دا لو خلق مو معمولی خلقو
موږ لږ مودودی خو نه وي چې موږ د پاره چا باندې ډزې کوو. واړه خلک چې په غټو ډس کې ډېر بد لګي پي. نو هغه ذکر کړ دي یدي مثال دا ته لکه مور چې د بچی د پای نه پرې کوي دوه کاله بعد یا دوه نیم کاله بعد نو سل کوي په تی باندې ورته تور شیو لګوي چې ماشوم ورته وګوري بهو درستو شته یا ورته پرې مصبر لګي. مصبر یو تریخ شی دی دوایي غونې ده نو هغه نقصان نه کوي خو هغه تریخه نو چې هغه به ورته ولګي چې ماشوم ته خوله کړي نو خو دې ترخه شي نو په شا شي نو چې بیا مور سیده د جوخته وایي نه نو دا ورسره بچي سره مور ظلم وکړه نه ظلم نو دا دیله وکړه چې دې دې خپل خو نه پیدا به ټول مور خپل نس کی د پای مدت ختم شو اوس به دې غوښي خوري روړی به خوري میوه به خوري کله ټول پاس کې غنور نعمتونه به بد دي دا کرن کې د جنت کې وو سلطل دا کوم نعمت وو چې کوم د خزر او دا کې دلو د بچو نعمت د محروم او پوه شو دا اصل خبرې دي نو چې سره په دې باندې پوه شي نو ان شاء الله بیا به د په ذهن کې غلطه خبره نه راځي. فاکلا منها وخړه دواړه او کله سره خامخا وای چې نه زما بابا نه د ټول انسانیت بابا نه جامع سچوي دی بربند شوی دی بی عزت شوی دی نه به لوی دل انسان به سره وای دی بس موږ خو نشوی دی موږ یې نشوی دی خدای زنده خو خلی بندات خبر نه راځي. پیغمبر په باره کې بیا دغه پیغمبر چې ټول انسانیت پلار دی. فاکلا منها وخړه دواړه دی اونینا فبدت لهما سواتهما نخکار لهما لا لغیرهما لهما دی دوارو تا بل چاہتا نا ذکر خدا خواندو سواتهما بدنو دوارو و تفقا شروش دوارو اخصفانی علمامی ورکل جانا چی لگولی پدی بدنو بانی دی پانو جانا نویون دی پانی پدنو لگولی پدی ویس غورت پتو اللہ اکبر دا سو ہے او مخکوچ ولا تارا تا انہوں بربنڈے گی 118 پدی جند کا انہوں بربنڈے گی پانے پی سر لگو دے. اصل کی دا پانے چی لگو دے شل قرآن دا غدا دا توجیح کئی اور دیا بہترین توجیح دا وہی لکہ وہ سڑے چی باغ تلال شی دو گلو نو اگر دی نو خام خیال دو سلور گلو نو دان تر اوالی گل دستا جوڑا کی او راو دی چی یو نه خراتل د باغ نو دین جون کې د باغ نه وتل د جنت نه هغه با ګلنه ګلنه پانی ماړی دا کول دا ګل سد ګل سد جوړ کړه دیو جنا ادم بابا په کشمیر را نه دل شوی دی د اسمان نه نو کشمیر کې قسمه قسم ګلنه دا خو ټول کتابونه ګوري دا ته ګلنه په کې دنیا کې بل داس نشته دا هم دغه نخکاری دا ښکاری قیاس دا تقاضا کوي چې ادم بابا هغه ګلنه هغه دا کې شیندلی دی لکه تو خو اغه دا اغه ته جنت نذیر مې دغه ټوټه ته د کشمیر ته کوم چې دغه ادواره په لاس کړ زمونږ دا چې دا وکول دا خدا دغه مکیسوم نه دغه سرنګر دغه علاقې د اړې خېسته دی بره غوونه نو غالبا دا ته خیال ایدم دغه ګلنه د جنت هغه دا که شان ګلنه بل د نشته په دنیا کې کوم چې په کشمیر کې دی نو توا ته فقہ شول دوانه چې لګولې دا په دې بدنو باندې مې ورکل جن د پانو جنت نه واثار ادم ربو دا باندې ګران ها زمونږ یو کلی کې او کاکاو الله دې وبخي سنو برکا کوي نو ما سره ما در کو زمونږ د وجه یو مولا سی بل تکې کنه مقابله کې در شروع کړی په محله کې دا بوډاګان بوډاګان وته نه زما بوډاګان باندې کار نه نه بوډاګان کته چې کله ټیک شیم ټیک ده زمګه سر میشه دا ماشومان ټیک دا کولی دا کدی به مخه ته کار کوي بوډاګان راسي مری خو ما وځي دا قدم ټیک شه ته کول شي نه دی بس بوډا بس یو خې دماغ کار نه کوي خو څه به کې دې ټیک شي چې د جهنم نه بچ شي بس باقي ته خدای کار کوم انا هغه بوډاګان باقي ته نه سو بولی سم ته دا دا چې تراغله مولوی صاحب ته ویل چې دا آیات دې ترجمه وکړم زوم کافر ګم کتا سي اور تاسو کافران کی دا ودا که شان شو ساده مربو پکاوا بس تیر شپه بل راغ زمون زه تا ما ته خل رحمان ما بیا وای دې غلط ما نه فوکا ما خدا کنا کما دوی دا ما دا وته کوم خو درې زو ما درت راځي دغه هغه چم کې چې موږ په بدمعاشه اوس خو څنګه ملګری خو اراده کوي موږ تر جګړې ما ګړې دښمنای نو دا غي ډیر غلک دا سره د اجس سره
کبزور د قوم نه کنه نو ماته درې د بدونه درد راځي بیا بته یاره خو نشي کېده ما موږ د ذمارو کنه کتاب سیاسوي موږ د ذمارو خیر دی یاریږه ماما وی نشم راتله ما بیا د نه خیمه ویو خیر ده ما نه بالکل ته نه خیمه وی دا بل ده ما بل ده نشي زده کوله که تا زده کړم جو زه به د جرم در کړم بیا وی ده زده کوم ما که تا زده کړم وګورم ته ما مو ته ما نشي زده کوله هغه لاړه بله دیاره ما نه خیمه ته درې د مال درته راځي بیا به ته خیمه نو خیر بیا چې دوره راغله نو په دوره کښې زموږ کړه پنجپیر کښې ناست دی ما ته کاکا څه کوې وی دوره راغله ما ته دوره نه راغلی څه راغلی ما ته دغه یاد ته راغلی خو ما نشي زده کولی دا یاد به ماما نه زده کوې بل بل څوک دلته هم نشي زده کول پنجپیر ما تماشه به وکړې وی زه به یې زده کوم ما که دې زده کړم دا زه تا ته د خدای کار و چې په کومه باندې دا سوت ویلې کېږ نه په کوم کښې مړی وشه او جنادې به د کټې به چې په کوم ټایم دا صورت تېرېده بس سړی پاس بله ما ته ما څنګه چلې یاره بس ما ما نه بې زده کوې خو زما شرط هغه چې درې دی ما سره درس ته کېنې بیا هغه کېنناته لارې وبخې والا مونږ ته معافي ما ته حیاتو ته ما ونه خو اصل کې د عیسیان معنه څه ده وعصا آدم ربه امام کلابازی رحمت الله علیه دا عالم دی او صوفی عالم دی دغه د کتاب نوم دی التعرف علما لیکي ولولا التعرف لما عرف تصوف که چېر تعرف امام کلابازی رحمت الله نه وي لیکلی نو د تصوف اصطلاحات به چا باندې به څوک نه پوهېږي د دې د تصوف اصطلاحات دي نو که خلک چې په هغه اصطلاحاتو نه پوهېږي نو تصوف ته کفر وایي دا د جهالت دی تصوف نه دی غلطه تصوف کې بعضې خلک را دننه شوي دي چې صوفیانه دي هغه به ایمانه خلک دی او ځان چرسو مرسو کوي وایي زه صوفي یم زه بالنګ یم زه پیر یم دک خراب کړی دی لکه امام د حنفي مسلک دا بالکل ډېر ټیټ مسلک دی خو دې کې بعضې خلک بې غیرت را دننه شوي دي غلطو عقیدو والا اندای د وجدا بدنام شوی دی حنفي مسلک په ټول کې ټیټ مسلک دی په ټول کې ټیټ مسلک دی ځکه په حنفي مسلک کې د امام حنفه مسلک دی چې مړینه اوري او په دین باندې اجرت اخیستل نشته دا دوه خبرې چې دین باندې اجرت اخیستل نشته شیخ القرآن رحمت الله علیه وی من یو د دغه یو خان و د کواټو نو ما له دعوت راکړه څه علما یې د پنجاب نه راوسو نو موږ هلته چې لاړو ما یې توحید هم بیان کړه سنت مې هم بیان کړه سهار ډېر ښه وی سهار چې موږ ناشته کوله نو هغه خان ما ته وایي چېرته مولیان تانه یو تپوس کوي خو که ته خفه کې ما چې ولې به خفه کېږم دی څه وایي وی دی وایي چې دا دې دوره موحد دی د توحید دا سټیټ بیان کوي او دوره متوي سنه دا دی بیا مقلد ولې دی د امام حنیفه امام ورته جواب وکړم چې امام ورته یې چې زه دې توحید او توحید او سنت چې که مقلد کړی ما ځکه چې په هر یو مسلک کې شرک ته هم لږه کوړکی کلا پادشي ده او بدعت ته هم د مذهب کتابونو کې یو د امام حنیفه رحمت الله مسلک چې دی په دې کې شرک ته هم لاره بنده ده او بدعت ته هم وي څنګه ما ورته یې چې امام حنیفه رحمت الله علیه مسلک دا چې مړی نه اوري ځکه دا شرک ته کوړکی کلا چې مړی اوري خو دا مدد کوي به هم سجدې مو ته کوه سهاجتو هم پوره کوي او بدعت ته کړکی داسې چې په دین باندې غستل شروع شي نو بدعت به خامخا شروع کېږي بیا حق ویلی نه شي ملا صاحب نو بدعت شروع شي نو د حنفي مسلک ډېر ټیټ مسلک دی خو بعضې خلک به بیا رد شروع کوي پوهېږي نه دا رنګ تصوف دی نو تصوف غلط نه دی تصوف زموږ نبی دلته هم صوفي و صحابه کرام صوفیا و دا تعبیرو کښې دا لوی لوی صوفیا تېر شي قرآن ته صوفي و صوفي معنا د صفا نه دی صوفي د صفا نه دی مطلب چړی صفا شي په قرآن سور به هغه ته صوفي ویلي نو دا ګنده خلک صوفیا نه دی خو
نو کې خو سوچ کوي دا قران سره پاره لیدبر آتی کتاب انزلنا الیک مبارکون لیدبر آتی ولې تذکر ول باب سوره سعد ادم ورنات کې د منافق سی پس کړه افلا تدبر قران اے سوچ د کوي منافقان په قران کې د منافق کار ته ما جوړاري کړې په مخامانه وګور دا غلط کړی سوچ کا وکنه واسا ادم ربو اپرنګ دنا فرمان کرا ادم سم در خپل فغوا نو فرشان شو گمراه شې استغفر الله پیغمبر گمراه نو ته گمراه شې کته را مانو ته گمراه شې فغوا ادم بر 170 وګور فتشقا الله دې فتشقا نو ده فغوا نو فرشان غور رجلو اذا فسدت علی عيشه توشه عرب وای غور رجل هغه وخت ویل کیږي چې د سړی ګذران خراب شي دکان خراب شي آمدن ذریعه ختم شي نو خرچونه خوې د فرشان شي غور رجل هغه وخت ویل کیږي ها مون حضور د عرب کې دا معنی کړی و فبما غیتنی آت نمبر سپند رو غالبا سولا فای ما غویتنی لا قدن لرم سراتا کل مستقیم دا من نا چی پس آب دادایی چی زدی گمرا کرما ولی شیطان اللہ گمرا کرو پس آب دادا چی زد ما جوان دی پریشان کر وشی دا مانا دا آلتا مو دا مانا اما ویلی زد بیوزا کی بیا دست شاد کی بیش کم اکدا ما ویلی مقد دا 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 دی واسا آدم ربو در لوی مولادی و تاورور تبسیرون در مانو کراتوسا لوی مولادی هر سرو در مانو کماتا و تبسیرون روالا چکر در اردوم روالا چکر در آخری واراتا و در مانو در شور قرآن کمالات دی بس واسا آدم و زک اصول ما تی که پده مانو کرا مانو لیو کرا اصول سری چه بیا کلهم معصومون طول معصوم دی آدم بابانوال تر نبیر طول معصوم دی توی چه اللہ بچ کری دو گنان نو گناہ کئی فتاب آلے نو مربانی کرو تابا سیغہ دا مادی دا مقینے پہ مربانی کرو وہدا او مقینے او توفیق اور مقینے او تحداد نصیب کرو نو اگر بے گناہ ہونا کئی پیغمبر قال ابتا منہ جمعی وی اللہ اوزئی حبوت قدرتم وی وطوتم وی اوزئی یا کشی دادوارا مانے مونگا لے اکرے دکا بعد علماء وی وی دا بز مکه بانی باغو او بعد ایچی نه اسمان که و دا ایخ پلی دلائل دیگه بانی منگ نوز دوسو دوار تا لوی خلق ده نمونگ دیو جان دوار معنی اکره فهبیتا او قال هبیتا وی اللہ کل شئی چا معنی کرد چا اسمان که جان نمونگ دا معنی لیادو که چا کل شئی او چا کم وی چی پز مکه نمونگ دا معنی لیادو که یا هبیتا اوزایی د دې جنات نه زمون ټول باز تاسو فرض باز به دشمنانی نو ولی ویسل دا وی بیا ګناهګار نو ویستولې نو موږ جواب وختي وکړه چې دا پیدا کړو جنات له نو کنه فایم ما اوس تغیب قران ته ورکې خاطر چې په دې به بچکی ګوره که قران دی او نه وي
نو پیغمبر ته به کفر نسبت وکړي ګنا نو کافر بشي مخکې مو رب زدنی علما آیت نمبر 114 کې خدای ما په قرآن پوه کې چې غلطه معنا ونکه پوه شو ما وایي چې د آدم بابا کیسه شروع کړم مخکې چې وقل رب زدنی من الله او الله زیات کې ما را په قرآن پوه شي ان شاء الله نو بیا پیغمبران ته غلط نسبت وکړي چې پیغمبر قرآن نه پوه تفسیر لیکي تفهیم القرآن لیکي نو سبا دغه شان جټکی وای نو چار څه وکړم قال بتا منها جميعا فما ياتينكم بعضكم ببعض فما ياتينكم مني هدى پس که چر راغه تاسو زما طرف نه هدایت هدایت څه شه کتاب هدایت څه پیغمبر فمن تبع هدا نو چا چې تابع وکړو زما د کتاب او زما د پیغمبر دو شیان دي حدیث کرا اچھا چې مخ واړو د ماده کتاب نه ذکر مانا قران لکه سوره حجر آیت نمبر 9 کتاب ضرورت انا نحن نزلنا ذکر و انا لو لا حافظ ما قران را لګل دې حفاظت کوم درته وای و من اراد ان ذکر اچھا چې مخ واړو د ماده کتاب نه نف ان له نخند د فاربی مخ کی ور آیت نه نام کو ګورین وقد آتيناك من لدنا ذكرا فذكر ذكر متا دخل ترنا ذكر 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 پن قران من ارادانو چاچ مخوڑ دی پن نا دی پن کتاب نا یقین دل دے چه دے بار وی پرود کے ما وی دران بوج درن دارنگے امر اران ذکر چاچ مخوڑ تمہارا کتاب نا کفر نو چ انکارو کی اراد لا پھرار چ پخلی منی پخلے منی از دکی نا یا از دکر دے عمل پہ نہ کہی دا راز دے یعنی مسلمان دان تا وئی آمنت باللہ ملائکتی و کتب و رسولی ویلی دی و کتب ہی کہ قرآن نہیں شامل و من آردان ذکری چاچی مخوارو تمہارا کتاب نا جو کہ اندلہ بھائی گدران تنگ پا دنیا کے معیشت دے با مطمئن نشی دے در سکون بنی مال بے ڈیری دائنے چی غریب بئی غریب بنی مالدار بئی کارخانی بئی لیکن تپوس تو کہ پریشان بئی قسمہ قسم بیماری بہت لگی رہی سکون ختم یعنی اگر تب دور ٹینشن اکثر تب بیماری ٹینشن ناراضی اور قرآن اور تو اس ٹینشن نشتے کور نشتے خوشحال رہے بچی نشتے خوشحال رہے بیمار رہے خوشحال رہے سترگی نیشتے خوشحال رہے پوچھے بیمار ہے ورکر ڈیری دی خوشحال رہے پروائے نیشتے سکون قرآن کریم کے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب پوچھے آو چھے قرآن تا نی ناز نو گوری خیر اخپلو کردو کیوں گوری آو مشران تو گوری سور پریشان ہوئی کس ما کس بیمار مصیبتون کے اسم نیشتے بس پریشان
فنسیتا نو تا ایر کرو اغیلی ان پری خودی نسیان پا مانده پری خود ده ایر علم پا مانده ترکم ده نو تا پری خودی و اغیلی را و کذالک الیوم تنسا لکتن چی دا دما کتاب رو دک کرنگی نن را ده تا پری خودیشی دما در رحمت نا او دک کرنگی نجدی بدلار کو منگ آ چالا چی زیادتین کرو ایمانو را دم پاتون در خپل بانه دا ایمانو چی پخلی بانه عمل پہ لوگ پخلے مانے ہم تو رات مان رہے ایمان ترہ چاہ ایمان آمان تو بلا ملائکہ دو خود بھی زبور منگ دے ایمان ترہ دا مان لے خود قرآن ایمان دانے چھ تش پخلے مانے پری با عمل کے دا بس دکے دا دی اوامر نواہی اوامر چوئی داو کا کبا کے چوئی دا مکا با نکے ولم یوم بیات ربی دا مان رہا ایمان نو راوڑے پاتون درخ پر بانی عمل نو کرے والا عذاب الاخرت دے آخام خواہ عذاب در ہڈی سخت دے ومیشا اس تخویب پر کئی اس تخویب پر کئی دنیاوی منکر دے قرآن تا افلا میحدی لاؤما اب بیان نے شہدات پر مانا دا صدور مرتبو دے کنا دے اڑو بلا مرتبرا حدات پر مانا دا بیان دوی مرتبا اب بیان نے شہدی دفارا دی منکرین اللہ کما لکنا قبل آما سمرہ دیر حالا کڑی منگے مخی دینا پیڑونا چاہی تا اللہ کتاب بیان شو اغیو نمانا نو اللہ تباکری کا آدیانو کا سمودیانو کا لوتیانو کا دشیب اسلام قومو کا فرعونیانو طول یم شونا فی مساکن ما گردی دی پزارن لاغو کے این فی ذالک اللہ آیات اللہ علنو ها یقین پدی بیان کی خامخواد دلالی دا اللہ دا وخدانیت دا پار دا اقل من دا وقل من دا قرآن دا اللہ کتاب تکینا چی پوشی دا پا دا وحنم چیر دیل دا غد دا بی اللہ تباکی ولنن جواب ولو لا کلمتون سبقت می ربک او کچرنا بی حکم مخی تیر شد رفتانا پس مانی پا تاخیر دادام چادا په خپل وخت را دی لوه محفوظ کل کرے شه کدا نه و لکان لزامن لکان عذاب لازمن لهم خام هو غذاب لازم لگی دل دی پوره اوس په راغلو واجل موسم او نیټه د مقوا په قرار د فنا د عالم فاصبر تسدی صبر کو پاغه بدر او چي وي د بتا ته کله پنج کړي وي کله وي او لیان من کړي د علماء سپکواله کوي کله وسوي وای وشتے یہ دیو قول مقولے حذف کر دو جے تعمیم نہ چسے پخلی راضی اب وای فاس ویرا نو صبر کو پا غب در زبان یقولون جی وای دی دا منکرین وسبح حمد ربک ابا کی بیان او دا اللہ چ اللہ پاک دے نائبان نا دا اللہ پاک دے اجز نا اللہ پاک دے نازول نا بحمد ربک پتی پتون دو لویت د خپل ربان لگیا وای مشکل خوشا اللہ دے داتا اللہ دے حاضر ناظر پا قدرت او پیلن سر اللہ دے پوشی قبل طلوع الشمس مخکد خطو دنورنا مخکد پریوتو دنورنا سہر کی درسون اکوا مادگر کی کوا ومن آنا اللیلی او پاترابو دشپی کی پاکی بیانو دا اللہ ما خام کی وایا واترابا نار اپا پاترابو دروازو کی لالا قطر دا خام خواہا خوشحال بگی تعالی اللہ اللہ بنی خوشحال کی ولات اس آداب ورکی قرآن والا چی قرآن والا گرد چا مال تا انہا پس خیلی تعالی اللہ چی کم شید ارکڑ رہے دا دیر لوئی رہے مال دولت خو قارون سا ہوں مال دولت خو کافران سا دیر رہے چا مال دولت تا انہا پس خیلی لکھا دا بیادبی دا قرآن دا ولات مدن اینے کا علامہ ما تانا بیدیم او موگ دا وہاں سترگی خپلی آغا تا چی فائدہ ورکر اون پاگی باندی ٹول گوتا دی خلکونا زارتر حیاتی دنیا دا تازگی دا دا جواند دنیا بس نور سدیشتے لین اپتنام فی دیو سید پار چمتیان رکم پدائی کے پدائی وان پدائی دنیا کے دائی والا دیل ورکرے او دی کی باتی او سورا دی ورس قرآن بکا خیرون او ورکر درابستا خوراک درابستا دیر قرآ دی او ہمیشہ و امر اهلک به صلات حدیث کرا دی نبی اسلام فرمائی لے سمنا من لم تغنى بالقران زمانہ نہ دے زبے شفار دو کم چہ سو پ قران باندې بے پروا نہ شو دسنا دبل د مال نہ دبل د ودو نہ دبل د بنگلو نہ دغه دبل د موټر نہ
چې دې د کدی نه غټ نعمت خو نشته کنه د قران نه غټ نعمت قسم دې کس شي هیڅ هم نه بچی څه شي بچی خو کافرانو ته مشته دا ډېر لوی نعمت چې خدای قران نه راوسته ته اره قران علم در کړی او ته بل ته پسخېږي ټیک ده که د یو شي شی دې ولي ماشاءالله ته وایه چا څخه موټر و چا څخه بنګلې ښکلی ماشاءالله ته وایه که په حلالو جوړه کړې ده الله یې در نصیب کړي او که په ارامو ده الله ته پته ده الله به ورسره حساب وکړي ستا څه کار دی بحث پرې مه کوه که چېرته چا ښکلی موټر وي دا ماش دا خو یې په ارام اغستې بس ښې کړي دي الله پوه شي هغه پوه شي د الله بنده دی پوهه د چا مال ته مه ګوره بس یو حدیث کرا دی من هدا الله للاسلام قرطبی ذکر کړی دی متحرک هم ذکر کړی دی سورت یونس د آیت نمبر 58 لاندې وجه قل بفضل الله برحمته فبذلک فلیفرحوا هو خیر ما اجمعون د دې آیت لاندې ذکر کړی وای من هدا الله للاسلام وعلمه القرآن ثم شق الفاق كتب الله الفقر بين عينيه الى يوم يلقاه من هدا الله للاسلام چاله چا الله توفیق ورکړي د اسلام یا مسلمان کړي دونه کافرو یا مسلمان کړه پیدا کړو د الله توفیق ده وعلم القران الله او خپل کتاب علم ورکړي ثم شق الفاق دې بیا خپل غریبي بل تخا ډیر غریبي ما اساس نشته نو كتب الله الفقر بين عينيه الى يوم يلقاه دا دې تندې باندې الله فقر تر یوم یلقاو تر مرګه پورې لکه خاص کر مولا ته تا الله ډېر لوی ته د پیغمبر وارث ته چا مال ته ولې پسخېږي ته چا بنګلې ته ولې پسخېږي ته چا عهدې ته ولې پسخېږي الله وایي ولا تمدنک عینک او موږ د وخت خپلې سترګې هغه ته چې فایده ورکړم په هغې باندې دواجن ډلو ته ټولګو ته دی من هو دی منکرینو نه ضرورت الحیات دنیا دا او تازگی دا د ژوند د دنیا نورې سوم نه دي لینبتنم فی د یو پاره چې امتحان کړو موږ دی په دې کې اورېدک درفتا ډېر غوره دی او همیشه او کوم کو خپل کور والو ته بې صدا دې پدا کول لمونځ باندې واستویر علیها او کلک اوسې که په دې باندې خپلهم پرې کلک اوسه یو سړی به خپله لمونځ کوي بچو ته به نوی ښځې ته به نوی نو هغه په کور کې چې یو بېلما ده کسي په هغه کور کې برکت نشته بېلما دې نه چې ټول عمر لمونځ نه کوي چې پنځه لمونځ پوره نه کوي دا بېلما ده دی که ډېر ماده دي کلک د هغه کور کې برکت نه وي بیماری به ګډېري چې یو بېلما ده په کور کې په کار دا چې پلار خپل بچي په لمونځ باندې د وړوکوالي نه عادت کوي دا په وړوکوالي کول عادت کوي ځکه چې عادت یې راشي بل دا دی لکه په وړوکوالي کې ماشومان چې عادت کوي هغې دوه درې فایدې هغې دا وي چې هغې نه غلطۍ کېږي نه به ته کرکشن کې ټیکی وي ورته که نه لکه وختي هلک دی که مونږ ماسپخي لمونځ کوو ماشوم هلکو لسو یولس کالو نو چې مونږ ولاړو هغه راغی مونږ سره جو خودرې نو د سنتو دغه وتړو زر زر وکړه مونږ چې دوه رکعته کوو هغه څلور سنت کړو بیا مونږ سره ودرې نو چې مونږ وکړه ما ته دا څه وکړه ما مونږ ولاړو چې راغلی بیا ما دا څه دی کړو ما سونه ما دا بیا مونږ کوه چې ښه دا هغه بل دغه د دې یو کشر دی دی نو ما سوچ لاړ ما د نبی اسلام وایي چې ماشوم د وو کار وي په مونځ باندې راواړو نو یو خو د ادب دپاره او دویم دا چې که څه غلطۍ ملتۍ کوي دغه ماشوم ویل کوله غلطۍ به توباس شي ځوان کېږي چې د به پارته باندې پوه شي پوهه چې ته قرآن خپل بچې رانولی به څه زده کي هغ په لویوالي بیا ګرځي او تپوزونه به کوي د مونځه وامر ښه پلار هغه دی چې خپل بچي په مونځ راواړي او په مونځ پوه کي د مونځ په معنی پوه کي او ښه خاوند هغه دی چې خپله ښځه په مونځ راواړي په قرآن راواړي
ولی راتل نکیدا پیغمبر اسلام مونتا په معجزه باندې رب د نامون به یو مانو ختم د معجزه وخا جواب عالم تاتم بیانتو ما فی صحف الاولا ان را لیت بیان د قران وضاحت د قران ما غچ پس سپورم ونو کړه ول تور زبور کې د قران دغه نو چې اخری پیغمبر له قران ورکوما اوس حکمت ارسال رسول چې پیغمبران الله سره راځيږي ولو ان اهلکنا بعذاب او که موږ هلاک کړو دا منکرین په عذاب سره مخ کې راتلو د قران نه نو خامخا ویل به دی ربنا وربنا لولا ارسلت الینا رسولا ونرى لیږه موږ ته یو پیغمبر نو فنتبع آیاتک نو موږ تابعداري کړو ستا د احکامو ستا د آیاتونو مخکې دې نه چې مخکې ذلکې دیکھو آگے دیکھو فلا تارا اتنا مضبوط دلیل فلا تارا اور وہ فنسیا ولم اللہ یہاں تم کو وسوسہ نہ جائے یہاں تم غلط تعویل نہیں کرو گے تو دو آیتیں تمہارے وجہ سے غلط ہو جائیں گے تو یہاں تعویل ہو سکتا ہے تو شروع ہو گئے دونوں یکسفان کی پتے لگاتے تھے آلے میں بدنوں پر میں ورقل جاننا جنت کے فتوں میں سے یعنی جیسے ایک آدمی کسی چیز کو تو ایسے اپنے ساتھ لگا لیتے نا تو وہاں سے کچھ پتے وغیرہ اور کچھ پھول وغیرہ اس کو گلدستہ بنا کے ایسے شاید پکڑے ہوں گے باقی اللہ کو معلوم ہے سب کچھ وآسادم ہم اپنی کوشش کرتے کہ پیغمبر کی صفائی ہو جائے سمجھ گئے اور اللہ نے کیوں لایا ہمارا آپ کے امتحان کے لیے کہ تم میں کون سا اتنا بے غیرت ہے کہ اپنے اس انسان کی ماں باپ کی بے عزتی کرو گے کون ہے وہ ظاہر کرنا چاہتے اللہ کو تو معلوم ہے لیکن ظاہر کرتا ہے تم کو یہاں پر ایسے لوگ گزرے ہیں کہ انہوں نے باتیں کی ہیں ابھی اللہ اور وہ
سب جگہ نا ابھی اللہ کے پاس گئی ہوئی ہیں, کچھ زندہ بھی ہوں گے لیکن کچھ وہاں گئی بھی ہیں. وہ آسا آدم ربہو, اور نافرمانی کی شکل میں آ گیا آدم اپنے رب کا. نافرمانی کا شکل تھا یا نافرمانی نہیں تھی, کیونکہ وہ تو گناہ کے لیے تو شرط چاہیے قصد, تو اللہ نے فرمایا فنسیہ ولم نجد له عنہ. فغوا, تو پریشان ہوا, فتشقا, ثم اجتبا, پھر دیکھو, ثم استبعا دیا, ثم پھر دیکھو, اجتبا ہو, چنا تھا اس کو اپنے رب نے پیغمبری کے لیے چنا ہوا تھا, تو جو چنے اللہ پیغمبر کے لیے چنے تو گناہ گار ہو گیا. فتح والے, تو میرا بانی کیا تھا اس پر وعدا اور توفیق دی تو اس کو. قالا, کہا اللہ نے, اے بتا, نکلو یا اتر جاؤ مینا یہاں سے, جمیع سب, بعض تمہارے بازو کے لیے دشمن ہوں گے. ترغیب قرآن کو, ہم آیا تین کو میں نہیں ادا, پتہ اگر آ جائے تم کو میرے طرف سے ہدایت کی کتاب, میں تباہ ادا فجر نے تابے داری کی میری ہدایت کی میری کتاب کی, فلاح دلو, تو گمراہ نہیں ہوگا دنیا میں والا اشخا, اور نہ بدبخت ہوگا آخر میں کہ جہنم میں جائے. امن آردا زجر منکرین قرآن کو, امن آردا ذکری, جس نے منہ پورا میری کتاب سے تو یقین اس کے لیے ہوگا گزران تنگ. ونحشر یوم القیامۃ اعمی, اور اٹھائیں گے ہم اس کو قیامت کے دن اندھا. کہے گئے میں رب کیوں اٹھایا مجھ کو اندھا, اور حال یہ کہ میتا دیکھنے والا, کہے گا اللہ فرشتوں کی زبان سے, کذالک بات ایسی ہے, الامر کذالک بات ایسی ہے کہ تو اندھا نہیں تھا تو بینا تھا. ہاں البتہ بات یہ ہے کہ اتت کا آیا تو نا آئی تھی تم کو میرے آتی میری کتاب پڑھائی جاتی تیرے محلے میں تیرے گاؤں میں تیرے ملک میں, فنتی سی تھا تو تم نے بلا دیا تھا اس کو یا چھوڑ دیا تھا اس کو. وہ کدال کر لیا تم تھا جس طرح تم میری کتاب کو چھوڑا تھا, اسی طرح آج کے دن تو چھوڑا گیا میرے رحمت سے. وہ کدال کر نج دی, اور اس طرح بدلا دیتے امن من اس کو اطرب جس نے زیادتی کی, وہ اللہ بے اطربی, اور ایمان نہیں لایا اپنے رب کے آتوں پر, اخام خاضا آخرت کا بہت سخت اور ہمیشہ. اب علم یاد علم اب یاد نہیں ہوا ہے ان منکرین کو کہ کتنے زیادہ ہلاکیاں ہم نے قبل ہم پھیلے ان سے من القرون زمان والوں سے. نوح علیہ السلام کے بعد کتنے صدیاں کتنے لوگ آئے کتنے تباہ ہو گئے, قوم یہود, نوح علیہ السلام کی قوم, قوم یہود, قوم صالح علیہ السلام وغیرہ سارے, لوط علیہ السلام کی قوم, فرعون, یہ سارے نمرود وغیرہ. یمشون فی مساکن, پھرتے ہیں لوگ ان کی جگہوں پر ان کی جگہوں میں. ان فی ذلک لآیات, یقین اس بیان میں خامخواہ دلائل ہیں اللہ کی وحدانیت کی. لیولنھا, عقل مندوں کے لیے, ولولا کلمۃن, اور اگر نہ ہوتا حکم سبقت گزرا ہوا تمہارا کی طرف سے عذاب کی تاخیر پر, کہ اللہ نے لوح محفوظ میں لکھا کہ یار عذاب اپنے وقت پر آئے گا, اگر وہ نہیں ہوتا تو لکان الزام, یعنی لکان العذاب الزام علیہم, تو خامخواہ ہوتا یہ عذاب ان پر ان کے ساتھ پیوست لگا ہوا. واجل مسما, اور نیٹا ہے مقرر پناہ عالم کا, فاصبر, تو صبر کرو, علامہ اس پر یقول, جو یہ کہتے ہیں جو بری بلی کہتے تمہارے خلاف اس پر صبر کرو. وسبح بحمد ربک, اور پاکی بیان کرو اللہ کی, اللہ پاک نائبوں سے نازولوں سے عجت سے, بحمد ربک, اپنے رب کی اولویت کی صفات کے ساتھ, قبل طلوع الشمس, سے پہلے سورج کے چڑھنے سے, اور قبل غروب, اور پہلے سورج کے ڈوبنے سے, اور من آلائے لیلے, اور کچھ حصہ رات کے اطراف میں سے. فسبح, پاکی بیان کر اللہ کی, اطراف نار, اور دن کے اطراف میں سے, لعلہ کا تردہ, خامخواہ تو خوش کر دے گا تم کو اللہ. ولا تمدنک عینے کا, اور مت پھیلاؤ اپنے آنکھوں کو, علامہ اس کو مت آنا کہ ہم نے فائدہ دیا بھی اس پر, ادواجن گروہوں کو, منکرین کو, زہر تر حیاتی دنیا, تازگی دنیا کی زندگی کا,
لِنَبْتِنَمْ فِي تاکہ امتحان کرے ہم ان کا بھی ہی اس میں ورد خراب بھی کا اور رزق تمہارا رب کا بہتر ہے اور ہمیشہ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ اور حکم کرو اپنے اہل کو بھی صلات نماز پر وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا خود بھی ڈٹ جاؤ اس پر ہم نہیں مانگتے تم سے رزق مخ اپنے بچوں کے لیے اپنے آپ کے لیے نہ نَرْزُقُكُمْ ہم خوراک دیتے ہیں تم کو اور انجام جو ہے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے وقال انجام بہتر انجام وقال اور کہتے ہیں منکرین لولا تین ابھی آیات میں ربی کیوں نہیں آتا یہ پیغمبر ابھی آتے نا ایک معجزے کے ساتھ اپنے رب کی طرف سے جواب عالم تاطم بین تم آپ سفر اللہ آئن کو بیان ما وہ جو پہلے والے صحیفوں میں تھی کہ آخری پیغمبر کو میں قرآن دوں یہ بہت بڑا معجزہ تو قرآن ہے سب سے بڑا معجزہ قرآن کی ایک آیت ہی معجزہ ہے یہ قرآن جو آیا ہے یہ معجزہ نہیں پھر گزری صورتوں میں یہ آیا تھا گزری کتابوں میں تورات زبور انجیل صحیفوں میں کہ آخری پیغمبر کو میں ایسی کتاب دوں گا تو یہ کافی نہیں ہے ولو ان اللہ نام بھی عذاب اور اگر ہم ہلاک کرتے ہیں ان کو ایک عذاب کے ساتھ پہلے قرآن کی نازل کرنے سے تو خامخواہ کہتے اے ما ہمارا لولا ارسلت الینا رسولا آج بھی پشاور والے اگر قرآن کی درد کے سے پہلے تو یہ بہانہ بنا سکتے کہ اللہ ہم کو تو کیا آیا نہیں تھا مولوی ہم کو پڑھاتے نہیں تھے تو گلبہار والے تو ہیں نا ابھی الحمدللہ گلبہار کی شاخیں کہاں کہاں تک پہنچی ہیں ابھی تو صرف یہاں نہیں ہے یہ تو پورے ملک میں انشاءاللہ الحمدللہ پھیلی ہوئی ہیں یہ شاخیں ابھی کوئی بہانہ نہیں بنا سکتا شل قرآن کے وقت سے چالو ہے قرآن میرے خیال میں پورے پاکستان کو پہنچ گیا قرآن ہماری درسیں یہ ایک شاخ ہے شیخ قرآن کی شاگردوں میں سے ایک شاخ یہ کہاں تک اس کی شاخیں پھیل گئی ہیں کوئی ابھی یہ بات نہیں بنا سکتا اس لیے میں نے ایک درس اردو میں تقریباً 1995 سے شروع ہو کر 2011-12 تک غالباً میں نے اردو کی درسیں میں ہر دو سال بعد ایک ختم کرتا تھا تو ابھی کتنے ختم ہو گئے اردو میں یہاں پر میں نے کی تھی کہ لوگ پھر بہانہ نہ بنا سکے کہ ہم پشتو نہیں سمجھ سکتے تھے اور پشتو میں تھا تو ہم نے ان کی بہانے ختم کرنے کے لیے اردو میں تقریباً 5-6 ختم میں نے اردو میں یہاں بھی کی ہیں اور اگر ہم الگ کرتے ہیں ان کو ایک عذاب کے ساتھ من قبل قرآن کے آنے سے پہلے لقالو خامخا کہتے رب بنا ہمارا رب لولا ارسلت الینا رسولا کیوں نہیں بھیجا ہم کو ایک پیغمبر اور وہ تمہارا کتاب پڑھا لیتا ہم کو تو فنتبع آیاتک تو ہم تابعداری کرتے تمہارے آیاتوں کا پہلے سے کہ ہم ذلیل ہو جائیں ونظر شرمندہ ہو جائیں قول کہہ دیے کلو متربص ہر ایک انتظار کرنے والا اپنے انجام کو فتربص تو تم بھی انتظار کرو اپنے انجام کا وہ منکرین ہو فتح تعالیٰ منفرج لے کہ تم جان جاؤ گے من ہو اصحاب الصراط سے جو صاحب ہے سیدھی راہ کی ومن اور وہ احتدا جو جس نے ہدایت حاصل کی اللہ کتاب سے